عقیده د اهل سنت والجماعت پر خپل عقیده زړه عقیده د پخواني خلکو پاتې سي ان شاء الله پر دغه منبر باندې پر محراب کې ولاړ یو په ورځ د آخرت د الله تعالی په حضور کې به کامیاب راپورته کېږي. که دغه خبرې چې ما درته وکړلې دا مې د الله تعالی د دین خبرې کړې دي، که په دې کې ما نه حقه خبر درته کړې وه د الله په حضور کې مې په ورځ د آخرت د دغه ګریوان ونیسئ چې دا دې ولې درته وویل، زه به یې رب ته حساب ورکوم. ما چې څه درته ویلي دي زموږ د علم موافق د الله د حبیب علیه السلام د احادیث خبرې مې درته وکړې بس. نو خپل عقیده ټینګه کړي، د اولیاو سره تعلق جوړ کړي، د صوفیو سره تعلق جوړ کړي، د خانقاو سره تعلق جوړ کړي، د مشرانو قدر کوي، عزت یې کوي، لاسونه مچوي، خیراتونه وکړي، تعویضونه کوي، زیارتو ته ورځي، اولیاو ته ورځي، خردې خوري، تاړسونه څښي. دا پخواني شان چې و دا ګرد شان کوي بارو د عقیده جوړه ده. که مو په دې ګرد شان کې هر شی پرېښوي په هغه ورځ مو د دین خپل یو کونج ورغچي کړي، هغه بل کونج ته به انتظار څه دا داسې دي کلاوي دي ښه چې دا یوه کلا ماته سول هغه بله به بیا پسې ماتوي چې بله دې ماته کړل. که دې مستحب پرېښول سنت پرېږدې، که دې سنت پرېښول واجب پرېږدې، که دې واجب پرېښول فرض پرېږدې، که چا فرض پرېښول بل ورځ منکر کېږي ولاړې د اسلام ووتې. الله دې موږ وساتي. نو دا کلاوي دي پر مستحبو باندې به ټینګېږي ښه. لاسونه مچوي، د خپل مور و پلار قدر وکړي، د مور و پلار لاس ور مچوي، قریبانو لاس مچوي، د مسلمان زړه مه ازاروئ. خیر دی دا مبارکه میاشت د روژې ده، که یو څوک درڅخه خبرې شوي د خدای په خاطر یې خوشحاله کړه، ورته ته پر خپل نفس پړه کښېږده، دته ورته معافي ځینې وغواړه، تا ته به الله تعالی څومره قدر اجر و ثواب درکړي. اله العالمین دې د حلال رزق ټول ته ورکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت طریقو سره محبت وکړي، د الله د حبیب علیه السلام د ذات او د هغه د روح او د هغه د اولاد او هر څه چې د نبی علیه السلام سره تعلق لري د هغو سره په زړه کې محبت وساتئ. لمونځ په خپل وخت باندې وکړئ، د مسلمان حق مه خورئ، درواغ او ظلم او ناروايو او غلایو مه کوئ. الله تعالی دې موږ ستاسو ټول عبادات قبول کړي، خدای دې ستاسو تراویح قبول کړي، دې ټولو مسلمانانو دې خدای قبول کړي. چې چا نه یې کړي الله تعالی دې هغو ته د توبې توفیق ورکړي. اله العالمین دې د خپل عبادت توفیق ورکړي. چې چا کړي دي نن شپه چې کور ته ولاړه لس دوه رکعته لمونځ د شکرې وکړي چې ربه تا لره دې شکر چې زه دې دغه ته معذب کړی یم چې ستا عبادت ته مې تا ته مې سر پر سجده ایښي وو. الله ما غوندې انسانان وه، ما غوندې خلک وه، په دغه بازارو کې ګرځېدل، نه به یې لمونځ کوي نه به عبادت کوي. ربه فخر و تکبر نه کوم، ته ضرورت نه لرې الله، شکر دې ادا کوم خدایه تېره ته قبول کړي. الله ته سر پر سجده د شکر دپاره کښېږده چې دا عبادت یې کړی دی، الله دې د ټولو سره قبول کړي. اله العالمین دې بیا که روژه پر موږ تاسو باندې رالل، اله العالمین دې بیا په خیر باندې را باندې راولي. الله دې نورم د عبادت توفیق راکړي، د خدای تعالی د دین سره د تعلق توفیق راکړي.